د غزني د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست له لورې 3,000 جریبه شاړه ځمکه د اجارې په ډول یو خصوصي کرنیز خدماتي شرکت ته وسپارل شوه. یاده ځمکه د غزني ولایت اندړ ولسوالۍ د سردي بند په سیمه کې موقعیت لري. مسؤلین وایي دا سیمه د کرنې د میوه لرونکو باغونو د جوړولو او د مالدارۍ فارمونو د جوړېدو په موخه یو خصوصي کرنیز شرکت ته په اجاره ورکړل شوې ده. دوی همداراز له نورو سوداګرو او پانګوالو غواړي چې خپلې پانګې هېواد ته راولېږدوي او په بېلابېلو برخو کې په ځانګړي ډول کرنه او مالدارۍ کې پانګونه وکړي. په مجموع کې د هېواد ټولو تجارانو ورونو خصوصا څوک چې په غزني ولایت کې غواړي د تجارت او د کرنې او مالدارۍ په برخه کې سرمایه ګزاري کوي، پیغام دا ده چې تاسې راسئ د موږ د کرنې ریاست د ولایت د مقام او د حتی په مجموع کې د وزارت زراعت دروازې تاسو په مخ باندې خلاصې دي، کولی شئ ښه په ډاډه او په اطمینان باندې دلته سرمایه ګزاري وکړي. ما شخصي 3,000 جربه مځکه نیولې په 2,500 روپۍ افغاني جرب ده. نو د حکومت په امر او د شخص په امر مې نیولې دي. دلته به 1,200 جربه به مکمل باغونه وي، هره میوه به وي چې کومه د ما پلان ده هغه پلان به مکمل دلته عملي کېږي، هلته به کار کېږي. نور به انشاءالله غریب ولس دلته ډېر کار پکې کوي او غریب ولس ته به انشاءالله مځکې ورکوو چې غریبانان کوم خلک چې په سړکو ګرځي او سوالونه کوي هغه به انشاءالله تعالی دلته راځي، کار به کوم ماښام به خپل معاش وړي. بلخوا د اندړو ولسوالۍ اوسېدونکي د یادو ځمکو خصوصي سکتور ته د سپارلو څخه خوښ دي او وایي د دې سیمې په آبادېدو سره به د سیمې اوسېدونکو ته د کار زمینه هم برابره شي. الحمدلله دا ډیر ښه کار وسلو. دا د غریبو خلکو دلته څو ګټې دي پکې، د غریبو خلکو ګټه شته پکې، د روزانې دیوالو خلکو ګټه شته پکې. یعنې که په ټول افغانستان کې دغسې ځمکې دغه خلکو ته ورکه او هغه مستحق وي، داسې مستحق چې هغه ځمکه ونه لري او هغو خلکو ته ورکه، موږ ډېر پرې خوشحاله کیږو. ډیر زیات خوشاله یقین دی اوس چې نن په چا خبر ته په جامو کې نه جایي په دې خاطر شي دلته یو غریب ولس ته یو نفع یو کار یو روزګار پیدا شي، نو دا ډیره ښه خبره ده. غزنی د پراخو کرنیزو ځمکو او اوبو سرچینو د لرلو له امله د کرنې او مالدارۍ په برخه کې له مهمو ظرفیتونو څخه برخمن دی. په وروستیو کلونو کې د دې ولایت د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست هڅه کړې چې شاړې ځمکې خصوصي سکتور ته وسپاري ترڅو د پانګونې زمینه برابره، کرنیز تولیدات زیات او د کار فرصتونه رامنځته کړي.